لوی او بخون کی خدای جل جلاله په سپیشلی نامه پیل کوم. د نیکو او بدو کارونو مفهوم ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی: من عمل صالحا فلنفسه ومن اساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. ژباړه: څوک چې ښه عمل وکړي د خپل ځان لپاره به ښه وکړي، څوک چې بدي وکړي د هغې وبال به پر همغه وي، او ستا رب د خپلو بندګانو په حق کې ظالم نه دی. زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، یقینا الله جل جلاله انسان ته کرامت او عزت ورکړی دی، او په خپلو لاسونو یې په ښه ډول باندې انسان پیدا کړی دی، او په هغه کې خپل روح پوکړی دی، او په عقل سره یې له نورو ځانګړی کړی دی، او په ملایکو باندې ورته سجده کړې ده، او څه چې د ځمکې په سر دی ټول یې ورته تابع ګرځولی دي، او په خپلو ډیرو مخلوقاتو باندې ورته فضیلت ورکړی دی. په دې هکله الله جل جلاله فرمایي: ولقد کرمنا بنی آدم وحملناهم فی البر والبحر ورزقناهم من الطیبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضیلا. ژباړه: دا خو زموږ پیرزوونه ده چې بنیادم ته مو لویي ورکړه، په وچه او لمده کې مو سپرلی ورکړی، او له پاکو شیانو څخه مو روزي ور په برخه کړه، او پر خپلو زیاترو مخلوقاتو مو ښکاره لوړتیا ور وبخله. ځکه انسان ډیر یو لوی بار امانت په خپله غاړه اخیستی، هغه بار چې آسمانونو او ځمکو ته وړاندې شوه هغوی ترې انکار وکړو چې دا د مکلفیت امانت دی چې د کوښښ او هڅو او د کار غوښتنه کوي، او د عباداتو تر څنګ د ځمکې او د خاورې عبادول دي. په دې هکله الله جل جلاله فرمایي: فاذا قضیت الصلاه فانتشروا في الارض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. ژباړه: بیا کله چې لمونځ ترسره شي نو په ځمکه کې خواره شئ، او د الله جل جلاله فضل ولټوئ، او د الله جل جلاله ډیر ډیر یادونکي اوسئ، خی چې تاسې ته بری در په برخه شي. نو مسلمان باید په دې باندې پوه شي، هر هغه کار چې په خپل ژوند کې کوي د هغه په نیکیو او یا هم په بدیو کې لیکل کیږي. په دې هکله الله جل جلاله فرمایي: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى. او په بل ځای کې فرمایي: يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو ان بينها وبينه امدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. د عمل مفهوم عام دی، د انسان هر کار ته شامل کیږي، هغه که وینا وي او که کړنه وي، خو په نیک کار کې بیا شرط دا دی چې یوازې د الله تعالی لپاره وي او په ښه ډول باید ترسره شي. لکه چې الله تعالی فرمایي: وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاه ويؤتوا الزكاه وذلك دين القيمه. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: الله تعالی خوښ ګڼي کله چې په تاسو کې څوک کار کوي او په ښه ډول ترسره کړي. بله شکه په اسلام کې د نیکو کارونو مفهوم ډیر پراخه دی، هر هغه کار ته شاملیږي چې الله تعالی هغه فرض کړی وي، چې په دې کې عبادت، روزي او لمونځ، روژه، زکات، حج، ذکر او همدارنګه هغه بنسټیز کارونه دي چې مسلمان باید هرومرو سرته ورسوي. لکه چې الله جل جلاله په دې هکله فرمایي: يا ايها الذين امنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
فبل زكي فرمي واقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی پاکواله د ایمان نیمای برخه ده او الحمدلله د نیکیو تله ډکوي. سبحان الله او الحمدلله د اسمانونو غزمکو تر منځ ټول هغه څه چې دی ډکوي. او صدقه دلیل دی د صبر رڼا ده او داسې نور د نیکو کارونو د جملې څخه چې مناسبه ده هر مسلمان په ځان کې راولي. رښتیا ویل او ښه خبره کول دي او د اسلام خپراوی او همدارنګه هر هغه کار دی چې د انسانانو ترمنځ مینه او محبت زیاتیږي. پدې اکر نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه بیلابیل حدیثونه راغلي دي چې هم دې باندې ټینګار کړی دی چې باید انسانانو په خپلو منځو کې مینه او محبت ترسره کړي او نیک اخلاق وکړي. نیک کارونه یوازې یو اړخ پورې تړاو نه لري بلکې بیلابیل اړخونه لري. هر هغه څه چې بشري ارزښتونه ثابتوي او همدارنګه نفسونه پاکوي او د خلکو ترمنځ مینه محبت او همکاري خپروي او زغم مینې محبت او د رحمت ارزښتونه لوړوي نو همدا نیک کارونه دي. د اسلام مبارک دین د انسان لپاره چې د کار لپاره وزي تر څو ځان د حرامو څخه وساتي او د خپل ځان او د کورنۍ روزي ګټل لپاره خولې تویوي دا په خپل نیک کار دی او په هغه باندې دې ته ثواب ملاویږي. ځکه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا کار د الله تعالی په لاره کې د وتلو سره برابر کړی دی. کله چې یو سړی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تر څنګ تېرېده نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه او د هغه ځواک او فعالیت چې ولیدلو نو ویې ویل ای د الله رسوله که چېرته هغه د الله په لاره کې وایي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایل که چیرته هغه هڅه کوي او وتلی وي چې د خپلو بچو لپاره هڅه وکړي او هغوی ته روزي پیدا کړي نو هغه د الله په لاره کې دی. او که چیرته خپل مور و پلار چې هغوی سپینګیري وي د هغوی لپاره څه ګټې هغه هم د الله په لاره کې دی. او که چیرته دې لپاره وتلی وي چې خپل ځان لپاره څه پیدا کړي تر څو ځان پرې وساتي نو هغه هم د الله په لاره کې دی. او که چیرته هغه وتلی وي چې ریا او کبر کوي نو هغه د شیطان په لاره کې دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ لپاره ښه پیشوا دی هغه په خپل کار کولو او همدارنګه د خپل د کورنۍ خدمت کولو. حضرت عائشه صدیقه رضی الله عنها فرمایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به خپل پانی او خپل کالي په خپل برابر ولا او په کور کې به داسې کار کولو لکه چې څوک د هغوی په کور کې کار کوي. لکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي که یو سړی د خپل اهل لپاره نفقه برابروي نو د هغه لپاره صدقه ګرځي. په تاسو کې غوره هغه څوک دی چې د خپل اهل لپاره غوره وي او زه په تاسو کې غوره یم د خپل اهل لپاره. د نیکو کارونو د جملې څخه دا هم دي چې انسان بل چاته ګټه ورسوي ډېره وي که لږه وي مادي وي او که معنوي وي. په دې هکله الله جل جلاله فرمایي چې ژباړه یې په لاندې ډول ده. د خلکو په پټو مجلسونو کې زیاتره سخی ګڼه نه وي. هو که څوک په پټه توګه د صدقې او خیرات لارښوونه وکړي یا د کوم ښه کار لپاره یا د خلکو په چارو کې د اصلاح کولو لپاره چاته څه ووایي نو البته دا ښه خبره ده. او څوک چې د الله د خوشحالولو په خاطر داسې وکړي هغه ته به موږ لوی ثواب ور په برخه کړو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي د چا سره چې یو څه کوم شی اضافه وي نو هغه د بل چاته ورکړي هغه چاته چې هغه ونه لري. او همدارنګه د چا سره چې خواړه اضافه وي نو هغه د هغه چاته ورکړي چې هغه خواړه نه لري. پیغمبر صلی الله علیه وسلم همدارنګه په ډېرې حدیثو کې د خیر او د ښېګڼې کارونو ته هڅونه کړې ده. لکه چې فرمایلی دي د خیر او د ښېګڼې دروازې ډېرې دي چې په دې کې تسبیح حمد او ثنا ویل تکبیر ویل کلمه ویل په نیکو کارونو باندې امر کول او د بدیو څخه منع کول او د لارې څخه ضرر رسوونکي شی لرې کول کوڼ سړي ته خبره اورول او ړوند سړي ته لاره ښودل او همدارنګه هغه څوک چې یو شی ته اړتیا لري د هغه اړتیا پوره کول او داسې نور. نو دا ټول کارونه په نیکو او ښېګڼو کې راځي. همدارنګه د دې جملې څخه جوړښت او سمون او بیا آبادول راځي ځکه د اسلام مبارک دین هر هغه کار چې د ټولنې د پرمختګ او د جوړونې په لاره کې برخه اخلي هغه یې غوره ګڼلی دی او هغه ته د عزت په سرګه ګوري. په قرآن کریم کې 36 آیاتونه داسې راغلي دي چې د اعمالو په هکله خبرې کړې دي او همدارنګه د الله جل جلاله ذکر زموږ لپاره یوه نمونه ده د هغه چا لپاره چې هغوی نیک عملونه کوي. لکه چې الله جل جلاله فرمایي هو الذي انشاكم من الارض واستعمركم فيها او دا په دې باندې ټینګار کوي هغه خلک چې په صنعت یا زراعت او یا په سوداګرۍ کې کار کوي هغوی هم ډېر لوی اجر لري. هغوی هم هغه څه باندې چې هغوی هڅه او حقوقه کوي او همدارنګه صنعت هم د ژوند د ارزښتونو څخه یو ارزښت ګڼل کیږي نو هغه هم ثواب لري. لکه د اوسپنې صنعت او داسې نور. لکه چې الله جل جلاله په دې اکله فرمایي وانزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس د کښتیو د جوړولو په هکله هم
الله جل جلاله فرمای فوحینا الیه ان اصنع الفلک باعیننا ووحینا او هم دارنګه د کالیو د صنعت او ځینې نور داسې صنعتونه راځي چې د هغې په هکله آیتونه راغلي دي. نیک کارونه یوازې دا نه دي چې ګټه یې خلکو او انسانانو ته ورسیږي، بلکې دا بشپړه او پراخه دي، هر هغه کار ته شاملیږي چې ګټه یې حیواناتو او جماداتو ته هم رسیږي. کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حزیل په قبیلې په اوښانو باندې تیرېده، نو ویې فرمایل د الله څخه تاسو ویرېږئ او دغو حیواناتو باندې رحم وکړئ، ښه ډول پرې سپاره شئ او ښه ډول یې پرېږدئ. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، یو سړی چې په لاره باندې ځي او هغه ځای پیدا کړي او هغه لرې کړي، په دې باندې د الله شکر ادا کړي، نو الله به هغه ته بښنه وکړي. همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، ما یو سړی ولیدو چې په جنت کې و او هغه د لارې څخه داسې یو شی لرې کړی و چې خلکو ته یې زیان رسولو. بد کارونه بیا هر هغه کار ته شاملیږي چې الله پرې غصه کیږي، او انسان د سمون اصلاح والی د چوکاټ څخه فساد لوري ته وباسي، او په همدې باندې د طاعتونو څخه لرې کیږي، او همدارنګه منکر او فاحش کارونه کوي، لکه د والدینو د حقوقو نه مراعات کول او د خلکو په مالونو او حیا باندې تیرې، او همدارنګه د دې جملې څخه انسان خپل مسؤلیت د خپلې کورنۍ په وړاندې پرېږدي او په هغه کې کوتاوالی وکړي، او همدارنګه د خپلو اولادونو په روزنه کې کوتاوالی وکړي او هغوی په ښه توګه سره وروزي. په دې هکله الله جل جلاله فرمایي، یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم واهلیکم نارا، ای مؤمنانو خپل ځانونه خپل اولاد او کورنۍ له هغه اور څخه وژغورئ. همدارنګه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه هم په دې هکله بیلابیل حدیثونه راغلي دي. د دې جملې څخه په ځمکه کې فساد خپرول او همدارنګه دغه د افکار له منځه وړل چې جوړوونکي وي، دا هم په بدو کارونو کې راځي، او همدارنګه با امنه خلک ویرول. په دې هکله د الله جل جلاله لخوا په قرآن کریم کې بیلابیل آیتونه راغلي دي چې ژباړه یې په لاندې ډول ده. کوم خلق چې الله جل جلاله او د هغه پیغمبر سره جنگيږي او په ځمکه کې د لپاره منډې ترډې کوي چې فساد را ولاړ کړي، نو د هغو سزا دا ده چې وژل شي، یا به په دارو زړول شي، یا به یې لاسونه او پخې ارادو بدل غوس کړی شي، یا له وطنه وشړل شي. او ذلت او سپکاوی خو د هغوی لپاره په دنیا کې ده، او په آخرت کې د هغو لپاره له دې څخه هم لویه سزا ده. او له هغې وروسته بیا فرمایي، ولا تبغي الفساد في الارض ان الله لا يحب المفسدين. همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، په تاسو کې غوره هغه څوک دی چې دغه څخه د خیر او د ښېګڼې امید کیږي، او د شر څخه په امان کې وي، او په تاسو کې شر هغه دی چې د خیر ښېګڼه نه ترسره کیږي، او د شر څخه په لار کې په امان کې وي. همدارنګه دې جملې څخه هغه څه چې د خلکو ترمنځ کینه او حسد پیدا کوي، او همدارنګه هغوی مادي او مانوي زیانونه رسول، لکه غیبت، تهمت، مسخره کول، ټوکې ټکالی، او په یو چا باندې غلط نوم ایښودل، همدارنګه کنځلې کول او فحشا خبرې کول. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. زه ګواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې شریک نه لري، او زه ګواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او دغه په اله او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. درنو مسلمانانو ورونو، هر عمل چې انسان او بنده یې سرته رسوي، د هغه اغېزې بېرته هغه ته ګرځي، هغه په دنیا کې وي که په آخرت کې وي. د نیکو کارونو ثمره ښه ژوند په دنیا او آخرت کې ور په برخه کیږي. په دې هکله الله جل جلاله فرمایي چې ژباړه یې په لاندې ډول ده، هر څوک چې ښه عمل وکړي، که هغه نارینه وي او که ښځینه، په دې شرط چې مؤمن وي، پر هغه به په مونږ په دنیا کې سپېشلی ژوند تیر کړو، او په آخرت کې په دغسې ښه ژوند ور په برخه کړو. لکه څنګه چې د نیکو کارونو بدله او ثمره ورکول کیږي، همدغسې بد کارونو هم خپل اغېزې لري چې په دنیا او آخرت کې د هغه خاوند ته رسیږي. له دې جملې څخه گمراهي، حیرانتیا، لکه چې الله جل جلاله فرمایي چې ژباړه یې په لاندې ډول ده. کوم خلک چې په ظلم سره د یتیمانو مالونه خوري، په حقیقت کې هغوی خپلې ګیټې له اور ډکوي، هغو په هرومرو د دوزخ تاوجن اور ته ورننوځي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم په بیلابیلو حدیثو کې په همدې باندې ټینګار کړی دی. موږ او تاسو ته مناسبه ده چې ټول د خیر او د ښېګڼې کارونه وکړو چې خلکو ته پرې ګټه ورسیږي، او همدارنګه د هر شر رسوونکي او ضرر رسوونکي کار څخه ځان لرې وساتو، او تل کوښښ وکړو چې خلکو ته ګټه ورسوو او په حق باندې ولاړ اوسو. لکه چې الله جل جلاله فرمایلی دي، والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله جل جلاله ته مونږ سوال کوو چې د خیر او د ښېګڼې توفیق راکړي، او د غلطو څخه مو وساتي، او د مساکینو او د بېوزلو سره د مرستې
توفیق راکلی او همدارنګ الله جل جلاله دې مونږ ته اخلاص راکړي چې زمونږ عملونه قبول شي او زمونږ ګران هیواد د مصر د نړۍ د نورو هیوادونو سره یو ځای په امن او امان کې وساتي.